تكبير بار برا كنترول روم دخا او في اواز راشا في اواز راشا يوزي ماركس تيجين ستاف ولا انا بس اول شيء سوي ويجي دغا كامرو كي تدغوني شي ماذا سكبت لا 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 ولي وكي ما يتراش كيف دلت د لاس ما سوال او شاري او کو خپل ته غند او چاري د د دې ټیم کو دا منډه کې ته په پري کمرې ته منډه کې دا کمره ده ها که د سپیدار کمره ده نو د منډه د تماچار او کاغه ټوپک جوړه ټوپک ټوپک وسیله تماچار او وسلا دیګ موټر سایکل ته وختو موټر سایکل ته ورته موټر سایکل پری دي خو بیا دغه یو ګورو سپور ورغورو دي أنا أعرف